الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما عزت منو د منتو قوم علماء کرامو مشرانو رجوانانو دلتا ټولو سیدونکو خلکو السلام علیکم ډیر شکریا زخپل طرف نه د ما د مرګرو د ما د مشرانو طرف نه کمپین طرف نه د تاسو د دغه منتو قوم د دغه منتو د علاقې اوسیدونکو ډیره شکریا د کوو چې تاسو موږ ته خپل قیمتي وخت وبستلو. ما غونده کې یو سړي ته یو غریب سړي ته سره جمع شولو. ډیره شکریا. یو جهان مننه. څنګه چې ما سره کسانو خبرې درته وکړلې، فاروخ حیدری صاحب درته وکړې، مولانا صاحب درته وکړې، تاسو به ما ډیر خلک پیژنوئ ذکر ات ز اته لاسو کولونه یو پلاهی ورکر پات شیم یو خدای خدمتگار پات شیم بل اپ کوم پړ چمګانی د پاره نه بلکی ته کوم کومونه دی کار زوګ دی په نوم د ضلع کورم ولا ویلی نه هغه سات د ما د واس خبره وا د ما په واس کیدلو دا څه پټه خبره نه دی هغه سم خپل واس مطابق منډه تړه والی دی د ما نوم مخمد اسماعیل مخلص متحالوس ته کوم نه پړ چمګانم خو یو دا پیژنګونی څه دی دا د هر چا یو شناخت ده پیژنګونې دپاره وي د نامې ته کوم نام سړي ته اخیستی شي صرف هغه د کومونو یا د سړي پی څه نام واضح وي چې یا دا پلانکي قوم سره تعلق لري یا پلانکی کاس دی. نور زه وروره په نوم یې کورمیوال یم. زه متاسې ټول وروڼه یو او د متاسې حساب کتاب کلچر ټول سیستم یو دی. زه چې الیکشن ته ودرېدم د ما سیر مقصد و چې زه یو غریب کس یم، داسې غریب نه یمه، پیسې سره نشته. نور ما یې اتلس کاله خلکو سره منډه تړول دی په همدغه اعتماد زه خلکو راپاڅولم ټولو قومونو یو پړه چمکنی نه بلکې زویمش قومونو له شیرزي قومونو مسوزي قومونو او د توره کورمی کې منګال دي بنګشتي زدران مګوبله غلجي علیزی توری فلسطین وزیر پوری دا ټول خلک ما ښه صحیح پیژني. دا ټول د ما وروڼه دي او دا ټول د ما مشران دي دا د ما ټول عزتمند دي. دا ټولو ما ته حوصله راکړه چې ته ودرېږه. نو په دې نیت باندې زه ودرېدلم د الله په اسرې و خلکو و د منتو قومه و مشرانو نجوانانو و کشرانو ټولو ته دا خبره کوم چې زه صرف او صرف په دغه نیت دغو خلکو راپاڅولم چې پنځل شل کاله موږ تاسې نه وټونه ورکوو خلک یې مینېګان ممبران جوړوو موږ تاسې قسمه قسمه وعدې کېږي بیا موږ تاسې کارونه نه کېږي. مغه سیستم دی پنځلس کاله مخکې هم هغه سیستم و اوس د تا پنځلس کاله مخکې به منتو کې همدا سیستم به و ورکې چینجز به انشاءالله ته نه یې راغلي که راغلي تاسې ته وایې چینجز کې راغلی دی اوچاته اوس وایه سړی موږ تاسې منتخب و زه سوال نه تکوم چې زه صرف همدغه نیت راپاڅېدلی یم ځکه خدای ما ته موکار وکړه تاسې د ما مرګتا وکړه تاسې ما ته وټ وکړو انشاءالله دا د سره زه بالکل د الله مخکې د سره زه یو کول کوم د سره یو زه بالکل د تا یوه وعده کوم چې زه به هېڅکله غداري نه کوم زه به په د کوم مشکلات دي چې دا څومره مسلې دي ما ته یې ما بینوئ زه د کورمې سړی یم ما ته کوم کوم علاقه علاقه ما ته ټوله پته دی زه هر څه ما ټول حالات لیدلي دي چې آیا دلته د څه شي کمای دی ایجوکیشن کوم کمای دی د صحت کوم کمای دی اوس یې بجلی کوم ځای کې نشته روډونه چېرته نشته تعلیم یافته وړکي دي چې هغوی مثال اور شولو د هغوی نوکارانې نشته او دې نه خطا مزدوران خلک دلته مو سره توره دي کونډې یتیمان مو سره توره دي دې نه خطا نورې ډېرې مسلې دي نو دا ټولې مسلې ما لیدلې دي. زه درته دا سوال کوم چې همدې دپاره زه راپاڅېدلم ته عمر ته دوکې دي 1947 در ده خپله ته وګوره پاکستان ډېره ترقي وکړه نورو ضلوې زه ته په هغه حالاتو کې یو زه ته نه بدلېږو تل نه راپورته ته لاړ شه ټول سیستم من نه پنځلس کاله مخکې زه یو ځوان کم عمر والا وم نن دا دیر کې بریتونه او سار کې مو سپین ویښته ولګېدلو مغه سیستم دی اوس پورې چېرته څه چینجز درکې راغلی وای ورته اوس درکوه نه دی راغلی. زه درته سوال کوم چې زه خلکو راپاڅولم ما ته کمپین ګوډي خلکو راکړي دي ما ته سټیکرې پوسټرې خلکو چاپ کړي دي ما سره ټول مداد یار دوست وکړلو په دې ایمان یې وکړلو په دې شکل سره کوي چې اسماعیل یو مخلص کس دی یو ایماندار کس دی. زه د خپل ځان صفات ته خپله نه کوم څه خو دا څه پټه خبره نه دی ډېر خلک یایي دا ته په سازش تر پڅېدلې دي دا څه سازش دی اوټونه ځي کوي موږ ته موکا روکوئ اوټونه روکوئ دیو خلکو دا خو مو 2000
اٹھارہ انیس کے مقابر کڑی وا ارکڑی میں دے کنم رے ارکڑی اٹھارہ کی میں ارکڑی دے انیس کے میں ارکڑی دی زمیلے نے زمیلے ہی دا خبر ما کئی زیرا دا سازش تے دا چور پتاولی دی ز الور پتاولیم ز خپل زمیر پتاولیم ز د خلکو دی پس بندگی ر پتاولیم ز د خلکو د ترکیتی کورون نه پوتی دا خبر ر پتاولیم دا د وی توک ما کئی خلک مو زمیلو مو زمیلی دی اٹھارہ کی کوم تو شولو کوم کامیاب دی اون اس کی ما خالق دا مقابل کر دے دس خالق دا ما مقابل کر دے سو کو سارا مقابلے کی نو دی نے دے گٹلی اس بھی تنگی و گٹی بالکل دا دعوا تو ما گئی دی الیکشن اس دے پتہ لا لگے گی ز سوال دا کوم دا 100 روپے دا 2000 روپے دا مسارت کوے وے ات یو پریتا دا ورڈ مودے سی سائی تیر کو تے بالکل اگا کور کیرتا دا خبر مو لاس پیری تقریر کیو کرا یو خبر زکر لاس پیری نشم گلے خو گا دی وجنا کو مجبور یم تے دا ٹول خالق سوشل میڈیا تے نوس ندی خالق یو نوری زکر زیوایو خبره بور بور کوم تکټو خلک دا خبرې دي یو ټو خلک په یو ځای کې بکیدل نو بیا به مو دا خبره بور بور نه کوله.